ملګرو ملتونو ولې پر 11 طالب مشرانو باندې بندیزونه ولګول؟ طالب مشرانو څه کړي وو چې داسې کار ورسره وشو؟ افغان حکومت یې په اړه څه ویلي؟ دلته یې له موږ سره ټول جزئیات کتلی شئ. درنو لیدونکو سلام، وخت مو نیکمرغه. ملګرو ملتونو په 11 طالب مشرانو د سفرونو بندیزونه نور هم سخت کړل. د ملګرو ملتونو امنیت شورا په 11 طالب مشرانو د سفرونو بندیزونه نور هم سخت او لا زیات محدودیتونه یې راوستي دي. فرانسې بیا د ملګرو ملتونو د امنیت شورا دغه اقدام هرکلی کړی. فرانسې ویلي دغه بندیزونه باید سولې ته د طالبانو ژمنتیا پورې تړلې وي. که چیرې طالب مشران سولې ته ژمن پاتې شي، بندیزونه باید پرې نرم او یا هم کم شي. بلخوا د ولسمشر ویان صدیق صدیقي پر خپل ټویټر د ملګرو ملتونو دغه اقدام هرکلی کړی. هغه ویلي طالب مشران باید افغان حکومت سره د سولې مخامخ خبرې پیل کړي. زموږ ویډیو تر همدې ځایه وه. که مو ویډیو خوښه شوې وي، ویډیو لایک او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. له توجه څخه مو نړۍ منندوی یم. تر بیا ښې چارې.